بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ستاسو رور ستاسو ملګر زیشان احمد امید در په لارم چټول به ټیک ټاک خوشاله او آباد به دا وخت موجود ما د کلاس 10 چې موږ سره کم ټاپک ته فیکټرایزیشن پرون پندی باندې موږ لیکچر تاسو ته درکړ او کو تاسو خیال کړی نو په فیکټرایزیشن کې یعنی کې کوېشن نمبر 1 کې موږ فرست نمبر کوېشن چې کم دی سولف کړو او نن بزو سیکنډ نمبر پارت چې کم د دې کوېشن نمبر 1 دی هغه به کومه کوېشن ما اوم بر لیکل دی چې x سکوير ماينس 7 x پلس 12 ایکوال ټو 0 کو چا پرونی لیکچر نی کتلی نو مهرباني کې اغه اول په دې بر لینک باندې کلک کې او دا فرست نمبر چې کم ټاپک موږ شیر کړو د اغه حواله سره دا ویډیو تاسو وګورئ نو تاسو په فیکټرایزیشن باندې مکمل توګه باندې پوه شئ د فیکټرایزیشن حواله سره ماړو منې خبره دا کړې و چې ته به سولوشن اولی کې او کوېشن برا کوس کې او د اغه نه پس پچ کم دی تاسو کې دلته کې رف ورک د پاره به یو لاین راخ کې چې کله رف ورک د پاره ته یو لاین راخ کې نو ته به واپس دلته کوېشن اولی کې او ما تاسو ته فیکټرایزیشن کې دا خبره کړې و چې یاره ته به تاسو به چې کم دی دا پلس 12 چې کم دی یعنی کې اخیری نمبر چې کم دی دا بتر واخلی اور چا سره به ملٹیپلائی کی فرسٹ نمبر سره تاسو بس کارو کې دا اخیرینی نمبر چې کم دی دا بر واخلی اور چا سره به ملٹیپلائی کی ڑمبنی نمبر سره نو ګورا 12 دلته خو 12 ته کنه اور دی ایکس سکوئر سره که زه خیالو کم دلته کې ما سره یو نمبر هم نشته نو مطلب تاسو بس کارو کې دلته کې مو سره موجود دی دلته کې مو سره 1 موجود دی نو دا 12 پز را واخلم دی 1 سره به ملٹیپلائی کم نو 12 1 زار سره ریزیوم ک 12 راځي کنه راځي اور 12 1 سره ملٹیپلائی شو اور ور سره کم یو انس لگے دلے دا ایکس سکوئر لگے دلے دی نو دی 12 سره بخوا کی سره شی ایکس سکوئر ہم براشی دل تک کوز خیالو کم 12 سره پلس دی او ایکس سکوئر سره کوز خیالو کم دی سره یو سائن ہم نشتا نو مطلب دا خبر اس شو چې دی سره اوم پلس موجود دی چې یو سائن نشتا خو مطلب سم موجود دی دل تک پلس موجود دی نو پلس اور پلس چې ملٹیپلائی کم نو سره جی ما سره اوم اک پلس راجی ما سره ٹھیک شو دا ما سره یو نمبر راغو دا اغینه علاوه که زه د مینس کې انسی ته خیال وکم نو مینس کې انسی ما سره څه دی ماینس 7 ایکس دی دوه انسی ما سره راغی تاسو خیال وکړئ یو پلس 12 ایکس راغو او بل ما سره ماینس 7 ایکس راغو د دې مطلب دا دی کنه دا خبره لږ غور سره ووري ځکه چې فیکټرایزیشن کې دا اهم ټاپک دی او که تاسو په دې باندې پوه نشوي نو مطلب فیکټرایزیشن باندې تاسو بیخي پوه نشوي د دې مطلب دا دی چې یاره داسې قسمه زه دوه انسی به ګورم چې هغه زه ملټیپلائی کم چې ما سره دا آنسر راشي پلس 12 ایکس سکوئر اور اوم اک دوه انسی چې هغه زه پلس کوما یا ماینس کوما د هغې نه به زه ماینس 7 ایکس آنسر راولم نو داسې کم دوه نمبرز دي شاباس یو 5 سیکنډ در کوم سوچو کې ویل ڈن کم کم دی ما سره 4 دی اور بل ما سره څه دی 3 دی ځکه چې 4 اور 3 زه ملټیپلائی کم 4 3 زه راځي ما سره 12 راځي ٹھیک شو 4 سره بم ایکس الگوم او 3 سره بم ایکس الگوم دا خود ملٹیپلیکیشن خبر وا اس دی 4 او دی 3 سره سو کم چی ماینس 7 ایکس تراشی گور 7 دی دل تکنا دا خو مونږ ته واضح ده چې 4 او 3 به جمع کوم بیا به 7 راځي ځکه ماینس کوله خو شما نه کو ماینس کوم نو 1 تراځي نو زب 4 او 3 خو جمع کوم خو ما کو ز 4 سره پلس لگوم او 3 سره پلس لگوم نه دینه خو پلس 7 ایکس آنسر راځي کنه دا خو بیا ساين غلط ترالو انسما سره ټیک رالا حسین غلط رالو نو زه بس کارو کما زه به دی 4 سره ماینس الګوم او دی 3 سره به ماینس الګوم اوس کو تاسو وای چې سر ماینس او ماینس خو پلس راځي نه ماینس او ماینس پلس راځي خو هغه ال پلس راځي چې منس کی سی ملټیپلیکیشن وی ما سره دلته ما ملټیپلیکیشن ساين نه دی لګولې کنه نو چې کله دوانو سره ماینس ساين راشي نو زه یو ماینس روالم او دا دوانه زه جمع کم 4 اور 3 نو ما سره سره شل تک 7 راشی یعنی کہ ماینس 7 ایکس ٹھیک شو اس کو لیٹ سپوز دا سے ملٹی پلائی کو ماینس 4 ایکس او ماینس 3 ایکس نو گرا ماینس او ماینس پلس 4 3 زار 12 اور ایکس چی ملٹی پلائی کم نس راضی ایکس سکوئر دا ملٹیپلیکیشن نے پلس 12 ایکس سکوئر راضی اور چی مائنس کو مینس تے راضی مائنس 7 ایکس راضی نو دا ملٹیپلیکیشن سائن بز ختم کم زبدہ دوڑا ان سی والم کم کم دما سرا مائنس 4 ایکس تھی اور یو مائنس 3 ایکس تھی چونکہ زخو با ایگزامینر پو یوں پیپر کے زبدل تک اولی کما چی بائی یوزنگ فیکٹرائزیشن چونکہ فیکٹرائزیشن باندھے زکوما زب دلتا کہ سولی کما چی بائی یوزنگ فیکٹرائزیشن چی کالا زدہ بائی یوزنگ فیکٹرائزیشن اولی کم نو زب ڈمبا نے انسا او اخیر نے انسا دا دوانا با اولی کم ایکس سکوئر اور پلس 12 او دا ایکول ٹو 0 پخ پل جے راشی اور دا دی مائنس 7 ایکس پزے باندھے نا دی دا دی پزے بز کم نمبر والم یو با مائنس 4 ایکس والم او بل با مائنس 3 ایکس والم ستا خو خدا کم مائنس 3 مخ کی لکی او کم مائنس 4 ایکس مخ کی لکی خا سا افیکٹ نلری نو زبا مائنس 4 ایکس اولی کم اور بیا با
minus 3 x ulikam tik sho kha us pade ke kuz khyal ho kam da total ma sar sumra numbers di 1 2 3 4 sumra numbers di 4 numbers di ma sara no da bas pa mans band divide kam yani ki dwa yo khwash hui aur dwa bal taraf ta shui kha no us pa zo da dum bani dwa che ma kam kadi di kam kam me kadi di yo me x square minus 4 x agashte de bal me minus 3 x aur plus 12 agashte de Saida, did one of the common ba akhalam. Common ba kam kam ke akhalam x square minus 4x ki ba yo common akhalam. No, zab da se kisam numbers gorum, da se kisam number baza gorum, che aga padi ki mojudui, or aga padi ki mojudui. No gora kaza x square akhalam. X square hodel tashta, hodel ta x square nishta masara. Kaza x akhalam. Sorry, x na, kaza 4 akhalam. No 4 delta shta masara, ho delta ki masara nishta. No naza x square agashtesham, naza 4 agashtesham. No zaba dasi kisam, soch okam dasi kisam number ta chera aga di ki mojudi awaga, di ki mojudi. No gora kaza x ta khyal okam, no x khudi ki mishta kana, o di ki x square de. X square sa matlab de, chisu x an di masara. Do x di. No chiyo x te bar shi, no su x pa pati shi masara, yo ba pati shi. No gora zaba x common wakhalam. Da x square ho kana u x tin laalo no so patishu o makka u x patishu da minus 4 x o masara kana no x te tale din dil ta ki masara so patishu minus 4 patishu well done tik shu kha no mata sul parun yo der simple or yo der shortcut method kholeo chara ta bad di dwem nas ko mana khale no ta di da para soch ma ko khpal zehen o khpal energy ma istemal ho zaga da der kimati do der pagrana da hazili gi no ta bas karo ki da x minus 4 che ta kam dil ta ki likale de da bat dubara dil ta likhe che x minus 4 equal to 0 us khabar khumanga da di dwano ko kana نو د دې دا x خودل تک راغو خو کو ته خیالو کې د څه کمې پکې راغو د ماینس او د څه کمې پکې راغو شاباش د ماینس او بل څه د 3 کمې پکې راغو نو ماینس 3 ته دلته کیو لیکا ما ته پرون دا خبره کړې و په لیکچر کې چیرې ک فرس کته وی چې زما دا لاندې سټپ چې کم دی دا ټیک ته کو دا غلط دی نو د اغه ثابتولو د پاره به تاسو کې ته به دا دوباره چک کې چا یاد راځي کو نه ګورخه x چې x سره ملټیپلای کم ست راځي x سکوير ته راځي x چې minus 4 سره ملټیپلای کم minus 4x ته راځي دا ټیک دی ها پلس او minus minus راځي 3 چې x سره ملټیپلای کم ست راځي 3x ته راځي minus او minus پلس او 3 4 ځار 12 او مکه برنه سټپ ته راځي इट्स मीन چې زمونږ دا فیکټرایزیشن بالکل اکوریټ دی ها د x minus 4 اور د x minus 4 دی کې بزې یو x minus 4 راوخلم ټیک شو اور د x minus 3 به اولی کم چې x minus 3 اور از ایکوال ټو 0 یعنی کې د دوو بریکټس کې ما یو بریکټ راوغشتو اور ما سره بل سپاتې شو x minus 3 غما ځانتا یو بریکټ جوړ کوم پر ما څنګه خبره کړه وکستا سو ذهن کی وی چې دا دورو ریان دی ودونه نه دی کړي یو کور کیو سیږي دا دونه مطلب لکه د 0 برابر دی نو زه بس چلو کم دا x minus 4 بزانت د 0 برابر واخلم اور دا x minus 3 بزانت د 0 برابر واخلم صحیح شو دا میزانت د 0 دا میزانت 0 یعنی کی ودونه نه کړي و دی کو خدل تا نو زه به اوس دی کی چون کی دا x ویلیو معلومه ما نو چې کله زه دا minus 4 اخوا شفت کم دا بس شي ما سره plus 4 بشي لیکن چون کی زه دا x ویلیو معلومه ما چې کله دا ز اخوا شفت کوم نو دا بس شي ما سره پلس 3 بشي ټیک شو نو یو ویلیو پکې ما سره راغه 4 اور بل ویلیو ما سره سره بل ویلیو ما سره 3 راغه دا د دې ما سره سولوشن سیټ ته به شک تاسو ورته لاندې لیکل اوم شي چې دا مو سره سره له سولوشن سیټ را لته کې لیکل اوم شي چې اس او ال یو ټی ای او ان سولوشن سیټ ما سره راغو چې 4 اینڈ 3 دا تاسو فیکٹرایزیشن ټاپک فیکٹرایزیشن کې ما تاسو ته دوه کوېشنز وکړو چې کوېشن نمبر 1 ټو ډمنی نمبر مم درته وکړو او دویم نمبر مم درته وکړو د فیکٹرایزیشن ټاپک نه به امید لرم چې تاسو به برابر ائیډیا اغشتي چې فیکٹرایزیشن میتھډ څنګه د ما سره او فیکٹرایزیشن ما سره څنګه کیږي د دې نه باوجود هم کو د چا څه قسمه کوېشن په فیکٹرایزیشن چپټر کې یا فیکٹرایزیشن کوېشنو کې تاسو لاندې کمنټ سیکشن کې هم تاسو کولی شئ زموږ د چینل خیبر پوز لایکم کې شیرم کې او دا ویډیو خپل مرګرو سره هم